دغه مستند فلم په باګرام زندان کې له افغان بندیانو سره د ترسره شوي چلند په اړه جوړ شوی دی. په فلم کې هغه ځایونه ښودل شوي دي چې د بهرنیو ځواکونو له لورې پکې افغان بندیان شکنجه وهل کېدل. د فلم راټول شوو تصویرونو ښکاري چې د بهرنیو ځواکونو له لورې جوړ شوي زندانونه خورا پیچلي او د بندیانو ساتلو لپاره خورا بند ځایونه دي. په جوړ شوي فلم کې د هغه افغانانو د بند کیسې راخیستل شوي چې لومړی د بهرنیو ځواکونو له لورې نیول شوي او وروسته بیا د باګرام په زندان کې اچول شوي او شکنجه کېدل. کیسه کوونکي وایي د زندان دننه به په یو کسیز وتا کې کوټه کلفي و او د خوراک او څښاک سربیره به د ویده کېدو ځای او وسایل هم نه درلودل. ډوډۍ موډۍ هغه کېږي وه ښه ماکوله چې دا حال وایي همو دا زه هم هغه ډېر چې کله هلته راوستلو هلته م تحقیقات وشو لکه وهلو تلل دا پکې ډېر و چې څه کوي څه کاروبار کوي لکه تاسو طالبان یاستې موږ ورته لږ طالبان نه یي حتی هغه سره خپل کتابونه د مدرسې وو. په فلم کې د هغه زندانیانو کیسې هم راخیستل شوي دي چې له طالبانو سره یې اړیکه نه درلوده خو له هغوی سره د لاس لرلو په تور نیول شوي وو. نیول شوی کس کیسه کوي چې په زندان کې د بهرنیو ځواکونو له لورې دوی سره ترسره شوی چلند غیر انساني دی او د بشر هیڅ حق ته پکې درناوی نه دی شوی. وحشي جیر وو ټول له طریقې و هر څه او زما فکر داسې په مځکه کې وو خو ډېر وحشي هغه نو دا د نامنه داسې معلومېږي چې د وحشت ځای وو. په کیسه کوونکو کې یو هم د اسلامي امارت وسنی ویان ذبیح الله مجاهد دی. کیسه کوي چې په یو کوچني خونه کې د بهرنیو ځواکونو لوري ورته دایره ویستل شوې وه او د دایرې نه په بیرون وتلو سره په مرګ واخه. مجاهد وایي د شکنجه کولو ډیر ورته دا دردونکي وه چې د تحقیقاتو پر مهال ورته بهرني سرتیري وویل دا زموږ خاوره ده. شخص هستیم سیاسی طبعا این آورد با نظامی مستقیم هم که کسی هستی عدد استاز جنگ بودن تفاوت میکرد و ما اگرم حس میکردم شاید آمریکا یک نیرنگونه میخواستن خود را تو یاکارانه با من با نمود کن که ما حقوق بشر را رعایت میکنیم ارزش های انسانی هست یا رعایت میکنیم اینم یک نوع میفهمانه بود و شاید بیم از این داشتم که من طبعا یک وقت باز رها میشم وضعیت رو که من باید حکایت میکنم نسبتا درست باشه. افغان زندانیان وای د لمانځه پر وختونو کې څه هم د زندان دننه نه پوهېدل خو بیا هم که دوی د اوداسه لپاره تلل نو د مسؤولو کسانو له لورې پرې اوبه بندېدلې او نه پرېښودل کېد چې خپل دیني فرایض پر ځای کړي. وخت کې نماز مې مو بر پای راکړ نه کړ وخت کې وضو او بند نه کړ دیگه خو ما شما مسلمانان باندې کله کې باندې مسلمانان بود علما بود مجاهدین بود تر څه کېدا بود ای ته مرګ مور آورده بود د تمام زندګي مجاهد نه دیده بودم بس از گرکاریش تکه ده بود دکان ها از دکانش تکه ده بود کسی از دیخانه ورده بود و بشارم دیگه بی پنجره بود و می گفتی چه رقم مسلمانی است چه رقم حالات است در وقت نماز ما برد کار میکنه یا هوا کار میکنه ای چه حالات بود خیلی دو وقت پرابلمش می بود مشکلات بود مزایره بود. باګرام زندان کې دغه مستند فلم په شپږو میاشتو کې جوړ شوی او نن د اطلاعات او کلتور وزارت د غونډو تالار کې نندارې ته وړاندې شو. د افغان فلم مسؤلین وایي چې په تیر یو کال کې 15 مستند فلمونه جوړ کړي او کار کوي چې د خلکو د فکري جوړونې او واقعیتونو سربیره کولو لپاره نور مستند فلمونه هم جوړ کړي.